السلام علیکم ګران کتونکو، نن زه تاسو سره ډېر عجیبه معلومات شیر کوم. تاسو په دې تصویر کې ګورئ او دې ته منګه په پښتو کې شاډولا وایو. خو شاډولا څنګه پیدا کیږي یا چې کوم دې دا څنګه جوړیږي او دومره ډېر بده کم زیارت چې تاسو سره ذکر کوم په ګجرات کې لس زره دولس زره دا کسان دلته څنګه راغلي دي، دا څنګه چناو شوي دي، همدې باره کې تاسو سره خبر شیر کوم. مختصر خبر به تاسو به را سره اورئ. زه به چرته هم نه، دا ډېر عجیبه انکشاف دی، ډېر عجیبه مخلوق. تاسو ته به انشاءالله په دې کې زه دا ټوله خبره کوم. دا وخت دا خلک لس زره کسان په شاډولا بابا ګجرات کې دي، او شاډولا یو بزرګ تیر شوی دی چې داغه په حواله باندې مختلف قصې مشهور دي. خو دې وخت کې دا کسانو لکه ماشومان په مختلفو طریقو باندې حاصلې او دې دربار ته راوړو، هغې نه چې کوم دی دا سیزونه جوړیږي په مختلفو طریقو باندې چې هغه د خوراک سکاک نه علاوه نور هیڅ هم نه پیژني. او دوی دا خلک لکه جوړی باقاعده په ماشومتوب کې د هغه سره داسې ترتیب ساز کی چې د تصویر کې تاسو وګورئ چې د دې د اثر وړوکی پاتې شي. په دې تصویر کې د اوسپنې یو ټوپۍ غوندې د سر ته ور واچي چې د هغې په وجه باندې د ده د دماغو او د کوپړۍ هغه ګروت خراب شي، د هغې هغه غټېدل خراب شي، او د هغې نه پس چې کله دی لوی شي نو چونکې د ده خو دماغ بیا کار نه کوي، دوی دا خلک د چاندو دپاره جوړوي او بیا چې کوم دی مختلف سوال او دغه تاسو به ګورئ ټول تقریبا یو شکل کې دي، او د هغه اوسپنو نښې هم د دې په وجودونو باندې د دې په سر باندې بیا موجود وي. دا اوسپنه چې کوم دی د دې سر نه تاو شوي او د هغې هغه ګروت مکمل ودرئ. دا یو ساینسي طریقه دوی استعمالوي، او د دې دا قصه هم مشهوره ده چې دوی وایي چې یاره کم زنانه وو ماشومان نه کیږي نو هغې دلته راځي او بیا ورته وایي ته به ړومبیا ماشوم دې دربار له ورکې، نو بیا هغه ړومبیا ماشوم دې دربار له ورکې او هغې چې کوم دی دا شی احساس کړي، او دا هلته د دربار په مګو باندې مشهور دي. او تاسو دا خبر دا بالکل تاسو ګوګل باندې سرچ کولای شئ، په یوټیوب باندې په زرګونو ویډیوګانې د دوی پرتی دي، اکثر په اردو کې دي، نو باید چې تاسو دا سرچ کولای شئ، د دې ټول حقیقت ټول معلومات تاسو حاصلولی شئ. تر دې دمه حکومت وقت یا په دې باندې چا څه قدم نه دی پورته کړی، نه د دې څه تحقیق کړی دی چې یاره دا ماشومان دا خلک د کم ځای نه راځي، دا څوک جوړوي، د مختلف قامونو خلک په دې کې موجود دي.